سلام ده نن سهار ده نه بجو خبرون ته موزه سمی ولامینی هر کله وایم ولسمشر غنی په پا پکتیا او ننګرهار ولایتونو کې د افغان ځواکونو د عملیاتو له امله ولسی وګړو ته د اوښتو مرګ ژوبل او په فاریاب کې له نیول شویو کسانو سره د شوي چلند په اړه اړوندو بنسټونو ته د څیړنو امر کړی دی. ښاغلی غنی په یوې اعلامیه کې ویلي د افغان ځواکونو هر ډول چلند چې د هیواد له نافظه قوانینو او اصول سره په ټکر کې وي د منلو وړ نه دي او څرګنده کړې ده چې رامنځته شوې ستونزې د افرادو د نامسلکي چلند پایله ده نه د هیواد د دفاعي او امنیتي نظام. نوموړي له اړوندو بنسټونو همداراز غوښتي چې د یادو پیښو له څیړنې وروسته خپل راپور او وړاندیزونه دې له اعلی سرقومندانۍ سره شریک کړي. له دې سره سم ولسمشر غني تېره ورځ د ویډیو کانفرنس له لارې د فاریاب له ملکي او پوځي مسؤلینو سره خبرې وکړې او د دې ولایت امنیتي وضعیت یې وارزاوه. ښاغلی غني په دې ناسته کې وویل خلک نظم غواړي او نظام باید هغوی ته د ښو خدمتونو د چمتو کولو په خاطر ځواب ویونکی وي. د نوموړي په باور حکومت د نظم او عدالت د ټینګښت لپاره ټول اقدامات په پام کې نیولي دي. دا په داسې حال کې ده چې له نږدې دو اونیو راهیسې د قیصار ولسوالۍ د امنیه قمندان د نیول کېدو په غبرګون کې لاریونونه روان دي او یو څه دولتي تاسیسات هم پکې زیانمن شوي دي. د ننګرهار د بټکوټ ولسوالۍ یو منځنی ښوونځی وسوځول شو. د ننګرهار د رسنیو دفتر مسؤولین وایي د کفتان په نامه دغه ښوونځی چې په ګړباوي سیمه کې موقعیت لري تېره شپه د ناپېژندو کسانو لخوا سوځول شوی دی. د سرچینې په وینا په دې پیښه کې د یاد ښوونځي اته خونې هم سوځېدلي او ټول اسناد سوځېدلي دي. د کابل د نهمې امنیتي حوزې اړوند سیمه کې تېره ورځ د تریاکو یوه لویه ذخیره کشف او ضبط شوه. د کابل د امنیه قمندانۍ د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیر میان احمد احمدي وایي په دې ذخیره کې چې په اوتخیلو سیمه کې موقعیت درلود څه باندې اویا کیلوګرامه تریاک ساتل کېدل. د نوموړي په وینا د دغو توکو په تړاو یو کس له یو شمېر وسلو او پوځي جامو سره یو ځای نیول شوی دی. ولسمشر غني وایي د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ دوامداره همکاریو بنسټ ایښودل شوی دی. ښاغلی غني تېره ورځ په کابل کې د ترکمنستان له سفیر تاګله کوف سره د مخښې په کتنه کې همداراز د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ د اړیکو په پیاوړتیا کې د ښاغلي کوف د بریالي ماموریت قدردانی وکړه او زیاته کړه د نوموړي د کار په جریان کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د سل کلنې همکارۍ د ملګرتیا بنسټ ایښودل شوی دی. ښاغلی غني همداراز د سیمه ییزو پروژو پرمختګ ته اشارې وویل. د پراختیایي کوریډور جوړېدل د لاجوردو لار او د سیمه ییزو اتصال سترې پروژې به له دواړو هیوادونو سربیره پر سیمې هم مثبت اغیز وکړي. د زابل یو شمېر اوسیدونکو او دیني عالمانو په سعودي عربستان کې د افغانستان د سولې لپاره جوړه شوې وروستۍ ناستې ګټورې وبللې. د دوی په وینا تر دې وروسته باید طالبان هم خپله جګړه پای ته ورسوي ځکه د دوام لپاره هیڅ دلیل نشته. تېره اونۍ د سعودي عربستان په جدې او مکې ښارونو کې د افغانستان په ګډون د نړۍ د یو شمېر علماو په ناسته کې د افغانستان روانه جګړه ناروا وبلل شوه او له طالبانو هم وغوښتل شول چې له جنګ جګړو لاس واخلي او د سولې لاره غوره کړي خو طالبانو بیا دغه غوښتنه رد کړه. ژغ اوسم خو پر ټولو غاړو باندې د دولت او د مخالفینو چې سوله وکړي او سولې ته راسي او دا په بار بار د راډیو د لارې د تلویزیون د لارې ساس کې جلسو د لارې د علماو د لارې د هرې لارې ورته ورسوم چې که سوله کوي خو خدای به راولي زموږ ګېزې د خلاصې دي او هېڅ ډول هېڅ ستونزه به نه کوي. او ولسمشر غني تېره شپه په حامد کرزي نړیوال هوایي ډګر کې بیت الله شریف ته له تلونکو حاجیانو سره د مخښې کتنه وکړه. ښاغلی غني له هغوی وغوښتل چې د حج مراسمو د ادا کولو پر مهال د افغانستان د سولې، ثبات، د جګړې د پای ته رسېدو او ناخوالو څخه د خلاصي په خاطر د خدای جل جلاله په دربار کې دعا وکړي. دوی ویل چې سږ کال د دولت په مالي لګښت د جنګ ځپلو د کورنیو د 500 کسانو په ګډون نږدې 1500 افغانان د حج په مراسمو کې ګډون کوي.
دکتر دیمه حالا روسی خبرونه تربیه مو علامت.